ته خو په بنګړو او په فیزوان باندې مینه یې، ته خو په ما نه یې، په خپل ځان باندې مینه یې. ښه په دې پوهېږې چې زما وس ور رسېږي نه، ستوري رانه غواړې په اسمان باندې مینه یې. کله چې شروع شي سپین لاسونه ورته ونسې، ته څومره د ژمي په باران باندې مینه یې. ته خو یې په زلفو راګنډلی شې ګنډې یې نه، ته مې په ریښې ریښې ګریوان باندې مینه یې. پوهیمه چې نه راځي خیبر له په سپین غر پسې، ته په خپل هیواد افغانستان باندې مینه یې. او نور هر رنګه توان وي د دنیا نه به یې غواړم، په زړه مې چې څه چل وشي نو ستا نه به یې غواړم. اعلان یې راته وکړو میاشت مو ولید اختر دی، روژه مې چې شي کمه د ملا نه به یې غواړم. څه پته ده کېدی شي یوه ورځ یې الله راکړي، زارې ورته کومه د الله نه به یې غواړم. ابې مې ورته وویل چې نوره ترې کلا شه، یو زوی مې دی چې مړ شي نو د چا نه به یې غواړم. او خلک دوې کوي رقیب مړ دی سړی مړ دی، زما نظر کې د لختي په غاړه سپی مړ دی. او ته به خفه شې که خوشحاله په رښتیا ووایه چې څوک خبر در باندې وکړي چې فلانه یې مړ دی. یوه جنۍ ورله په سرو لپو اوبه ورکوي، چا د ګودر په غاړه ویشتی دی مرغۍ مړ دی. د خلکو څرنګه ژوندي ژوندي سړي ووژل، زما د لاسه خو نه مچ او نه مېږی مړ دی. یوې جنۍ ورته ویل د جنازه د چا ده، ورته ویل یې څوک سپین غر دی لیونۍ مړ دی. که کلي ته مې بیایي او که غر ته سره ځې، ستا خوښه ده جانانه چې چرته سره ځې. صحیح ده زه به سوات له سپینو واورو پسې درشم، خو ته به هم سپرلي کې بیا خیبر ته سره ځې. خبر یم یو مذهب کې هم حرامه نه ده مینه، جومات کې که تپوس کړې کمندر ته سره ځې. او موږ ټولې جنکې سهار ګرګرو پسې خېږو، سپین غره ځان تیار کړه که چکر ته سره.